سلام ګران لیدونکو د نن ورځ تازه مهمه خبر مو تخره راست لمنه یوټیوب چینل څخه امریکا غواړي د تیر حکومت الوتکې د تروریزم ضد وکاروي. امریکایي رسنۍ پولیټیکو د باوري سرچینو په قول راپور ورکړ چې امریکا له ازبکستان او تاجکستان سره په خبرو بوخته ده چې د افغانستان د پخواني حکومت 50 الوتکې چې د اسلامي امارت د واک ته رسېدو پر مهال دغو هیوادونو ته وړل شوي وي په افغانستان کې د تروریستانو پر ضد وکاروي. پولیټیکو د دوو سرچینو په قول چې د امریکا او د منځنۍ اسیا د دوو هیوادونو تاجکستان او ازبکستان ترمنځ د خبرو په اړه یې معلومات لرل ویلي چې دغو دوو هیوادونو ته د افغانستان د پخواني دولت 50 الوتکې وړل شوي او سره له دې چې دا الوتکې څه باندې یو کال کېږي چې د افغانستان په دغو دوو ګاونډیو هیوادونو کې دي د هغو برخلیک نامعلوم دی خو د هغو پیلوټانو متحده عربي اماراتو ته لیږدول شوي دي. اسلامي امارت څو ځلې له تاجکستان او ازبکستان څخه غوښتي چې دا الوتکې ور وسپاري. امریکا وایي دا الوتکې د افغانستان پخواني حکومت ته ورکړې دي او نه غواړي چې طالبانو ته یې په لاس ورشي. د کابل ښاره تر اوسه 1400 سوالګر راټول شوي دي. د سوالګرو د راټولولو کمیټې د کابل ښار له بېلابېلو سیمو 1400 سوالګر راټول کړي. راټول شوو سوالګرو کې 4903 شپېته خزینه دي چې له ارزونې وروسته یې 1206 نوي مستحقې او 3608 شپېته بیا حرفوي سوالګر پېژندل شوي دي. دغه راز 609 نارینه چې له ارزونې وروسته یې 190 مستحق او 4940 حرفوي سوالګر دي. د سوالګرو راټولولو کمیټه وایي په راټولول شوو سوالګرو کې 1190 ماشومان دي چې 906 بیا مستحق او 101 حرفوي او 103 نور یې بې سرپرسته دي. پاکستاني چارواکي وایي د زده کړې برخه کې افغانانو سره همکاري ته دوام ورکوو. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازي محمد صادق ویلي دي چې په افغان حکومت او ادارو کې څه باندې 100 هغه افغانان دنده ترسره کوي چې له پاکستاني پوهنتونونو او کالجونو فارغ شوي دي. محمد صادق دا خبره پرون په یو ټویټ کې کړې ده. هغه زیاته کړې چې پاکستان تر بل هر هیواد زیات د افغانانو لپاره د تعلیم فرصتونه برابر کړي دي. محمد صادق دا خبره هم کړې چې هیواد به یې نه یوازې دا همکاري له افغانانو سره جاري ساتي بلکې لا به یې غښتلي کوي. بایډن وایي د فری فریکس د خوشي کولو لپاره مو سختې پرېکړې وکړې. د امریکا ولسمشر جو بایډن وایي چې د افغانستان له اوسني سرپرست حکومت سره یې د خپل وګړي د خلاصون لپاره سخت پرېکړې کړې دي. امریکایي وګړي مارک فری ریکس چې شاوخوا 13 میاشتې مخکې هغه مهال د اسلامي امارت لخوا تښتول شوی پرون له افغان سوداګر حاجي بشر نورزی سره په تبادله کې خوشې شو. له سپینې ماڼۍ څخه په یوې خپرې شوې خبرپاڼه کې راغلي چې ولسمشر بایډن دغه امریکایي وګړي کورنۍ ته ټلیفون وکړ او د هغه د ازادېدو زیری یې ورکړ. ولسمشر بایډن د دغه وګړي کورنۍ ته ویلي چې هغه له 1.5 میاشتو زندان وروسته خوشي او کور ته روان شوی دی. هغه د خپل حکومت له چارواکو او اتحادیې هیوادونو څخه چې د نوموړي په خوشي کولو کې یې مرسته کړې مننه کړې ده. بایډن ویلي چې د دغو امریکایي وګړي د ازادۍ لپاره یې په مذاکراتو کې سختې پرېکړې کړې دي. بلخوا د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی وایي چې بشر نورزی د یوه امریکایي وګړي مارک فری ریکس سره په تبادله کې راخوش شوی دی چې دغه اقدام له امریکا سره د اړیکو نوی باب دی. د لوړو زده کړو وزارت وایي د بلخ پوهنتون پر لیکدړه به دانشګانه پوهنتون لیکل کېږي. د لوړو زده کړو وزارت د بلخ پوهنتون له لیکدړې نه د دانشګا کلمې د لرې کولو پر سر د راپورته شوو ناندریو په ځواب کې وایي چې د ملکي لوړو زده کړو قانون کې ټول اصطلاحات تعریف شوي او د دانشګا کلمه پکې نه ده راغلې. د دغه وزارت ویان مولوي احمد تقریر رسنیو ته په یوه لیږلي ویډیو پیغام کې ویلي چې د دانشګاه کلمه په قوانینو کې نشته او د قانون پر بنسټ به د بلخ پوهنتون پر لیکدړه هم پوهنتون ولیکل شي. د هغه په خبره په قوانینو کې یوازې د پوهنتون علمي اصطلاحات کار شوي او همدا لامل ده چې له یادې لیکدړې نه یې د دانشګاه کلمه لرې کړې ده. رحمت الله نبیل او تا محمد نور پر طالبانو نیوکه کړې چې د هیواد له یوې ژبې سره د دښمني پای ته ورسوي. پرون داسې راپورونه خپاره شول چې اسلامي امارت د بلخ پوهنتون له لیکدړې نه د دانشګاه کلمه پاکه کړې ده. د اسلامي امارت دغه کار پر ټولنیزو رسنیو بېلابېل غبرګونونه هم له ځان سره لرل.
فاروقی وای اجازه مو ورکوي افغانستان د نجونو د هیلو په هدیره بدل شي. د افغانستان د روباټیک نجونو ډلې مشر د ملګرو ملتونو سازمان د عمومي اسمبلی په واویو مناسته کې د نړۍ مشرانو ته په خطاب کې ویلي چې اجازه مو ورکوي چې افغانستان د نجونو د هیلو په هدیره بدل شي. د افغان روباټیک نجونو ډلې مشره سامیه فاروقی دوشنبه د وږي په 28مه په نیویارک کې د ملګرو ملتونو سازمان د عمومي اسمبلی په غونډه کې د نړۍ مشرانو په وړاندې وینا وکړه. د افغانستان د روباتیک نجونو د مشرې د نړۍ مشرانو ته په خطاب کې ویلي که افغان نجونې د زده کړو حق لري او اجازه مو ورکوي چې زه او افغان خویندې مې د نړیوالو سیاستونو قرباني شو. د ملګرو ملتونو سازمان د عمومي اسمبلی په کلنۍ ناسته کې د نړیوال مشروعیت د نشتوالي له امله طالبانو ته بلنه نه ده ورکړل شوې. په دغه ناسته کې به په ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان د دایمي استازولۍ سرپرست نصیر احمد فایق د هیواد په استازیتوب وینا وکړي. ملګري ملتونه وایي په پاکستان کې سیلابونو افغان کډوال هم ډېر ځپلي. د ملګرو ملتونو کډوالو اداره یا UNHCR وایي په پاکستان کې سیلابونو په پاکستانیانو سربیره افغان کډوال هم ډېر ځپلي. د دې ادارې ویان قیصر افریدي مشال راډیو ته وویل چې شاوخوا 8 لکه افغان کډوال داسې دي چې په سیلاب ځپلو سیمو کې اوسیږي او سیلابونه پرې په بېلابېلو بڼه بده اغیزه کړې ده. د هغه په وینا UNHCR دې خلکو ته نغدې پیسې ورکوي او کوښښ یې کړی دی چې په وخت ورته خواړه خیمې او نور شیان ورسوي. قیصر افریدی زیاتوي چې د سپتمبر په 19مه ورته امریکا د نورو پیسو د ورکړې اعلان کړی دی چې د بشري مرستو رسول به له اسانه کړي. پاکستان کې د وروستیو سیلابونو له کبله د مړو شوو کسانو شمیر له 1.5 زرو اوښتی دی. ایران کې د لاریون پر مهال 15 کسان وژل شوي دي. ایران کې د لاریونوالو او امنیتي ځواکونو ترمنځ شوې تاوتریخوالي کې 15 کسان وژل شوي دي. دا لاریونونه تر هغې وروسته پیل شول چې تهران کې د اخلاقي امنیت پولیسو یوه 22 کلنه کوردۍ پیغله ونیوله او وروسته یې د کوما په حالت کې روغتون ته یوړه. یاده پیغله روغتون کې تر 2 ورځو بستر وروسته مړه شوه او پر پولیسو تور پورې شوی دی چې نوموړې شکنجه کړې ده. د دې پیښې په غبرګون کې پر تهران سربیره د ایران په کردستان ولایت کې سخت اعتراضونه او لاریونونه پیل شوي. ویل کېږي چې امنیتي ځواکونه یې د خورولو لپاره په تاوتریخوالي لاس پورې کړی دی. که څه هم ایراني رسنۍ او چارواکي د تاوتریخوالي په پیښو کې لاریونونوالو ته د مرګ ژوبلې پر اوښتو څه نه وایي، خو دغه هیواد کې د بشري حقونو د سر یوې خپلواکې ادارې ویلي چې د کردستان په مختلفو ښارونو کې 15 تنه مړه شوي دي. دوی وایي چې پر لاریونوالو مخامخ ډزې شوي دي. دا وه د دې ساعت خبرې ټولګه. تر بیا خوشحاله وخت. خدای پامان.